رایاد شو تیر وختونه رایاد شو تیر وختونه شو ډیر زما غمونه نه غم نه مونږ پریشانو چې مونږه ماشومانو هر خواته سادگی وه څه ښکلې زندګي وه په هېڅ نه پوهېدلو هر وخت به خندېدلو هر خواته سادگی وه څه ښکلې زندګي وه په هېڅ نه پوهېدلو هر وخت به خندېدلو ځانګل به مو پټالو مونږ ډېر به و خوشحالو ځانګل به مو پټالو مونږ ډېر به و خوشحالو ښه ډېر به بلوري وو څه تور څه شین غاړي وو ترې ډکې جرابې وې زمونږ به پې مزې وې نه کار نه مو روزګارو بس لوبې زمونږ کارو ناپوه او نادانو چې مونږه ماشومانو اسکول ته به هم تللو استاز به هم وښلو چې کله به غرمه شوه چوټي به مو اسره شوه تلو کور ته په منډه شوه سا به زمونږ لنډه چې رابلو مونږ کور ته بسته به ورکړه مور ته ارټ کې به مو پلارو ډوډۍ په انتظارو په لاس کې به اړپی وه په سر به مو ډوډۍ وه ارټ ته به روانو چې مونږه ماشومانو د کلي یو حجره وه هغه ډېره خوږه وه پکې ناست به و کسانو د چم ښکلي ځوانانو د ژمي ماسخوتن کې مونږ ناست به و بړستن کې د ژمي ماسخوتن کې مونږ ناست به و بړستن کې کیسه به چا کوله ډیوه به بلیدله کیسه به چا کوله ډیوه به بلیدله ښایسته ښکلې ژوندونو ښه ډېر پکې سکونو جګې یې شملې وې ابادې پې حجرې وې سپین روبي مشرانو چې مونږه ماشومانو پاخه به و لوزونه صفا به و نیتونه وسلې به جرمنۍ وې هم تورې پخوانۍ وې وسلې به جرمنۍ وې هم تورې پخوانۍ وې نه شر او نه فسادو هر کلی به آبادو تیر وخت به واپس نشي که هر څه په مونږ وشي عشقه پسې جاړه دعا له خدایه غواړه بېغمه له جهانو چې مونږه ماشومانو رایاد شو تیر وختونه شو ډېر زما غمونه نه غم نه مونږ پریشانو چې مونږه ماشومانو اسکول ته به هم تللو استاز به هم وښلو مننه یو جهان مننه رایاد شو تیر وختونه رایاد شو تیر وختونه شو ډېر زما غمونه نه غم نه مونږ پریشانو چې مونږه ماشومانو هر خواته سادگی وه څه ښکلې زندګي وه په هېڅ نه پوهېدلو هر وخت به خندېدلو هر خواته سادگی وه څه ښکلې زندګي وه په هېڅ نه پوهېدلو هر وخت به خندېدلو ځانګل به مو پټالو مونږ ډېر به و خوشحالو ځانګل به مو پټالو مونږ ډېر به و خوشحالو ښه ډېر به بلوري وو څه تور څه شین غاړي وو ترې ډکې جرابې وې زمونږ به پې مزې وې نه کار نه مو روزګارو بس لوبې زمونږ کارو ناپوه او نادانو چې مونږه ماشومانو اسکول ته به هم تللو استاز به هم وښلو چې کله به غرمه شوه چوټي به مو اسره شوه تلو کور ته په منډه شوه سا به زمونږ لنډه چې رابلو مونږ کور ته بسته به ورکړه مور ته ارټ کې به مو پلارو ډوډۍ په انتظارو په لاس کې به اړپی وه په سر به مو ډوډۍ وه ارټ ته به روانو چې مونږه ماشومانو د کلي یو حجره وه